موږ تاسو په دې باور لرو ایمان لرو چې نن ورځ چې موږ تاسو عام ولس او بل فتوش مصالح قواوې ټولې قواوې یو رنګ یو شان خپل د خاورې په ساتنه کې چې کوم قرباني ورکوي کوم تلاشونه کوي کوم هلې ځلې کوي دا به په دې باندې پوه شو چې د دوی قدرداني د دوی عزت د دوی ملاتړ د دوی تشکیل پر هر فرد فرض هغه وجه دا ده چې ډېر سخت شرایط ډېر لوی امتحان د افغانستان په ملت کې باوجود د دې ټوله غټې توطیې باوجود د دې انتحار او مقدمو د ټولو د هغه زموږ مصالح قواوې په ټوله جرأت په ټوله ایمان په ټوله صداقت او په ټوله جنفدایي هغې ته سپر ولاړ خپل ولس ساتي خپله خاوره ساتي او خپل نظام ساتي قدر یې عزت یې په ټولو باندې فرض کړ.